السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم خلیل خان و خلیل خان افیشل چینل او فیسبوک پیج کې درته هر کلم ګران کتون کو ډیر د افسوس ویډیو دا تاسو سره دا ویډیو زه شریکوم. مفتی سردار علی لګیدلې ده چې یو ماشوم ایستلې ده. پته نه لګی دا ماشوم چا په وینا راغلې ده. خو دې به وروسته تحقیقات کیږي. خو په الحال دا نوې خبر مونږ ته راغی. مونږ تاسو سره شریکو دا ویډیو مخکې شیر کې چې ټول علاقه حکام ورسی جنگول یوسف گاری سے شاگر دم یا چشمے اسی دن کے پوخ ختم نبوت پدغبانی جنگی سڑے تا گزار کھڑے تھے خری کڑی تا تب زمیر خپل آواز درکړي خو صرف دومره وای چار علی گلی چار علی گلی نه خپل د باندې وخت وخت چور چا یومن ما پرې دی لونه دې بیان ته پرې ته کاری ما لغو کید ته لک صبر ما ته به دا سره یو نیم منټ ټایم دې سمره یو نیم منټ بدې خبر تاسو به ما نه لګول لري چې تاسو مرګ ما باندې به پوښتنه راولې لک صبر وکړه دوستا لک صبر وکړه دې بیان یو نیم منټ ټایم دې تاسو سره سمره شروع شو په یو نیم منټ کې بیان راکو صفا صفا ٹیم دے شروع دے مونگ چاہتا ڈیر ٹیمو نہ ورتا ڈیر ٹیمو نہ عام خلق مونگ ایک کیو یونین میں ٹیم دے شروع دے 20 سیکنڈ دے تیر شروع دے 20 سیکنڈ دے شروع دے علی متا زمانہ جو ہوا ہے چار علی کے دے سوک لے جاری ماں تبیت تبائی دے ٹیم دے شروع دے پہلے خطرات لینے سے الگ ٹیم صفا صفا یو قسم گزار بھی یو قسم نہ کوئی نہ گزار ضرورت نہیں تھا صفا خبر ہو کمر گئی یوسف کاری چپ کر چچا بالکل چچا چچا علی گلی اس سے لرا گلی چا درد وچ دا خراب دی استقامت سرا تم یاری گا زدی پخپل دفاع کیا قلم د مفتی سے بارک ته چا سو وچ دا صحیح سړی نه دی چا درد دا خبر کړي خبر سیو کا او پیسے در کړي شو دی ٹیم ٹیم دی لاسٹ ایرو سو کوي تاسو دل سر سو کوي تا کم زین راغلی سنگ راغلی پکمر راغلی پکم ته بیان دی او چا ته وی زبخبل حقیقت حقیقت وګړه دا سره سلام دې تاسو وګړه ټیم دې شروع دې ما در پس ټیم شروع کړي دې او په ختمې دو دې تا ته چا وی چې لکه دا د دین دشمن دې تا ته چا وی ته په دین باندې بنت نه سم ته په دین سب وي دې ما ته وګړه خبر نہ لک صبر کوي ویل صفا خبر اوزار مو اوزار لام اوزار مو مړ تاسو اپا شي پری دي یو سدارونه کې ها دا یو سلیمان ګزارونه کوي ګرو ګرو ما